د میدان وردګ ولایت امنیه قمندانۍ د تروریزم په وړاندې د مبارزې مدیریت یو شمېر بېلابېلې اسلحې او مهمات ډایاک مدیریت ته وسپارل. د دغه اسلحو د سپارلو پر مهال د امنیه قمندانۍ امنیتي معاون وویل چې سږ کال موږ زیاتې لاسته راوړنې لرو چې دغه اسلحې یوه بېلګه ده، او د دې تر څنګ سږ کال موږ کومه امنیتي پېښه په دې ولایت کې نه لرو. لله الحمد، موږ د ولایت مربوط مجاهدینو ډېرې لاسته راوړنې لري، چې یو له هغو جملې نه د دغو مهماتو کشفول او نیول او راوړل دي. نورې هم همداسې لاسته راوړنې لرو. لله الحمد، موږ په ولایت کې تر تروسه پورې هم کومه امنیتي پېښه نشته. دا د همدغو مجاهدینو لاسته راوړنې دي، او د غلاو واقعې کله کله به پېښېدلې، خو د مجاهدینو د زیار او د کوشش له برکته بالکل ختم شوي دي. تقریبا د صفر درجه ته دي او هیڅ کومه ستونزه نه لرو. د یادې قمندانۍ د تروریزم په وړاندې د مبارزې مدیر وویل چې د درې میاشتو په موده کې مو 24 ډوله بېلابېلې سپکې او درنې اسلحې په زرګونو مرمۍ او مهمات نیولې دي. د میدان وردګ ولایت امنیه قمندانۍ د تروریزم مدیریت په جریان د درې میاشتو کې تقریبا 40 میله سپکې او درنې وسلې نیولې دي، چې د هغې له جملې څخه 8 میله کلاشنکوف دي، 1 میله توپانچی دي، او 2 میله دشکی دي، 2 میله هوان دي، 3 میله یزده تیر دي، او یو چریز توپک ده. او دا کې مختلف نوع مهمات ثقيله او خفيفه تقریبا 650 بکسي مهمات دي، چې د شکی مرمۍ پکې داخلي دي، د 82 مرمۍ دي، د هوان مرمۍ دي، د 40 پیکا مرمۍ دي، او د ځکه یو مرمۍ دي پکې. بلخوا د میدان وردګ ولایت د ډایاک مسؤل بیا له خلکو غوښتنه کوله چې د غیر مسؤله کسانو په اړه موږ ته معلومات راکړي تر څو ولس ته د امن فضا رامنځته کړو. موږ ولس ته دا هغه دی چې دوی موږ سره همکاري وکړه، د غیر مسؤله کسانو په اړه موږ ته معلومات راکړي، او موږ د ولس ته د امن فضا برابره. د یادونې وړ ده چې دغه اسلحې او مهمات د میدان وردګ ولایت په ټولو ولسوالیو کې نیولې دي، چې زیاتره یې بیا د چک په ولسوالۍ کې نیول شوې.